لا خلق سرمني واړ ولي او ته غرور وکيغه خا له خدای دی تبا ته خو مړې دی نه اول خو تازه نه ډکاو لاړه دی خورا چلې چتي راکم نه خو لا ډاکټر کورز باندې خلک لګ لګ خور کنه ته خورا پاتې دی ام نه خبرې مکه خو یې خورا کرا چلا راکم مانو یشو مانو دا خلک د اختر نه سلور پنځه ورځې مخکې وی سینګر لا او تیری کی تاسو یو ستیره کوي دلته ها د تا ګورې د اختر نه یو میاش مخکې د انګر دکان ته تلی و ما که هغه هل ملته وې کنه توبې بو باسي توبې بس وشا تبرګرا ولا مړه دنګر پرې دکان کې څوک شپاره سنشته یاره مړه چړې مړه وړي دی ولا غیاري اه پیښې بو ما دې ټوکم شو به خورا کې بای ها باته وي ساته ما وا ما درانم ها سدي امیر سیبو دا تبرګری دا ور مخکی ډاکټر روز د دې قطار ته وګورسونه غټ قطار لګی دی نمبر الګ ور مخکی کا بس و بس بس بتاله خیر اکثر خبر کوم خبر دی لګ غوړه وکړه ها حاجه سیبو ور دې منیجر سیبو دې کسانو دا چړې راوړې تیر کې ولا نه ورڅ دا مقصد خلکو شپارسې مراوړه زه شابه وکیګا دا ولا زه پولی تیر نه کوي نه نه مړه زوم په بيزه تکرم زه شابه او که په قطار کې ورده یې ورده کنه په بل هفته کې بیا راځي صاحب مړه امیر صاحب ته کې بل هفته کې وختر دی زه دا شاخه تا خاين نه زه سید سید تاسو غزان لړستړی لاړم السلام علیکم هو کنه ها ته وی چې را چړې موږ نه شوې تیرې کولې تلاشا سروې را ولا منډه زه سروې ماروې نه را ولا مرورا زه پسې جوړه سکیله کس پیره چرسی اختر دی مبارک شه نمی دی مبارک شه مړه الله دی ما مړ کما نام د دیره پار د سعودي نه راتلو په خپل مزي وکړه لیل تک په گاډو کې ګرځیو زه دلته په سارو په سراخ کلم سکه سپیر چرسی فقط اختر کې مسافر د ژوندګۍ نه څه خبرې چې پاغو باندې سونه سختي تیریږي یالا پاکا زبم ژوندې مو بکری کې بغټ اختر تیر کما او ځان لمر قربانې ساروي والما یالا نکا مامو ها اتورې ولال دغه خده وسره ډېرې ته وخه نه وړو پرې ودرې کوم تیار ښه سلام علیکم کما ده صدیق وعلیکم السلام زم پیجن ما پښتانه زم پښتون يم لار می رسوات دی او مور می سومالی ده ها ها پتا څو ډیری سخت تیری شوې دي خدا را ته ودرې وخت رسوري یاله درکما اختر ورځ ده دا خیر مې وته را سر پاتې ده په پنځر یاله را لا کوي صحیح ده صحیح ده ورګه خا دا والا ډیر مننه لو
باجي خوالانا ولا شي غوخه وتراوالم السلام عليكم بنگالی باجی وعليكم السلام گوشت ہے ہاں گوشت ہے کتنے کا دے رہے ہو 20 ریال کا 20 ریال کا ادھر سومالی جو ہے نا 5 ریال کا دے رہے راکا 5 ریال والا دے دو دے دو 5 ریال بہت کم ہے گرمہ دا کوٹ تے سوک بہت سے ہوئی جا بہت زیادتی ہے جا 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 گرمہ دا جا اس موسم دا پسر لی دے دا تو تان پکے زور دے تابوت کی بودھ کی جہاں